بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان د دې جگني پورې کار کلی و، یعنی په پکچر کې من کار کلی و. د پکچر نه روس اوس دی زمونږ سره کلپ آرټ. اوس چې کله تاسو په کلپ آرټ باندې کلک وکړئ، نو دا ډیټا زما سره آلریډي دا په دې بای ډیفالټ په دې ایکسل کې چې دا اندازه موږ سره شیشې ده موجود ده. خو دا ډیټا چیرته تاسو ته نه راړوله، نو په دې جگني باندې تاسو سمپلی په دې گو باندې کلک وکړئ، نو تاسو سره به دا ډیټا بیا چې شی کېږي دا ورته شو کېږي. لکه تاسو یو تصویر راوستل غواړئ، نو د دې جگ نه هم ته تصویر راوستی شئ. لکه خیر کوي ما دا تصویر راوستو، یا ته وایې چې زه یو بل دغه ورکړم. لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره د ویلش په نوم باندې که چېرته یو تصویر هغه دې ما ته سرچ کړی شي او روا دې لولی شي. نو اوس ګوره دلته خیر کوي دلته رالی شي یاره نو ریکارډ پاوند، یا ته وایې چې یاره هاوس دا چې شی کا دا سرچ کا. ګوره د هاوس په دغه باندې زموږ سره یو دا هاوس دی، یو دا دی، یو دا درې قسم دغه چې سرچ دی هغه زموږ سره خراب واوښتو. لکه دې نه علاوه ته وایې چې یاره زما سره کاو دغه شي کو کاو چېرته موجود ده. ګوره دا سوګره دی ځین کې ستاسو سره کاو هم څه شی ده. په دې باندې ډبل کلیک وکړئ، ګوره کاو هم ستاسو سره څه شی شو. لکه دې کې راواوښته دا بای ډیفالټ زموږ سره په دې کې موجود دي. بیرته په دې گو باندې کلیک وکړه، نو چې څومره اے ټو زیډ ستاسو سره په کورل را کې په ساري په دې ایکسل کې څومره دغه موجود وو هغه به تاسو سره څه شی شي راواوړي. په دې باندې ډبل کلیک وکړئ، نو ګوره تصویر هم ستاسو سره راغلی. نو دا زموږ سره څه شی شو په انسرټ مینیو، او په انسرټ مینیو کې زموږ سره څه شی دی په کلپ آرټ. بیا د دې نه علاوه ته وایې چې یاره زه یو بل تصویر هم راولم، دا تصویر هم ما ورسره اوس. اوس چې کله ما دا تصویر راوس، نو موږ د دې پیج لے اوټ پکچر لے اوټ پورې کار کړی. اوس ته وایې چې یاره دا تصویر زه د نورو تصویرانو شاته تلل دا کوم چې لکه برنګ پارورډ، په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. او چې څنګه تاسو کلیک وکړئ، نو ګوره خیال کوئ برنګ پارورډ او برنګ خدا خو پارورډ آلریډي دی. ته وایې چې یاره بیکورډ لاړ شي، نو په دې باندې کلیک وکړه. ګوره دلته دا څه شو بیکورډ شو. بیا دلته کلیک وکړه او کلیک وکړه، نو ګوره ستا سره څه شی شو د ټولو نه یخته شو. بیا په دې جګړې باندې کلیک وکړه، ته وایې چې یاره سینډ بیک ګوره د یو طرفه شو. بیا کوی چې یاره د ټول نه دې شاته لاړ شي، نو ګوره سینډ بیک. نو دې د یو نه پارورډ ته راځي، لکه دې باندې چې تاسو کلیک وکړئ نو دې نه پارورډ ته راځي. او د دې بل نه زموږ سره څه شی کېږي بیکورډ ځي. لکه دې باندې تاسو کلیک وکړئ دا بیرته تاسو پرنټ ته راوستی شي. نو پرنټ ته هم راوستی شي، او د پرنټ ته کو نه راوستل غواړئ نو هم ته څه شی کېږي درې کېږي. د دغه نه علاوه دا تاسو ډیلیټ کولی عام شي، دا هم ډیلیټ کړئ. خیر په هر حال چې زموږ سره تصویرونه لږ کم شي دا دلته راواله. ها بیا بل دی زموږ سره الاین. الاین چې دی نه ګوره دا زموږ سره سودي ځګن کې هاید دا کار سټارټي. د دې نه مخکې به موږ چې لکه دې باندې کنټرول بټن دی سر پریس ونیولا، دا هم دې پریس سلیکټ کو، دا هم دې سلیکټ کو. بیا رالی دې ګروپ ته، او دا دې څه شی کو ګروپ. اوس دا ستا سره درې واړه ګروپ شو. اوس کو ته یو خوځې یو لکمو ټوټو دی وستا سره څه کېږي چې کوم دی ګروپ کې دی خبره سمو کیږي. او که ته وایې چې یاره ان ګروپ شي بیرته ان ګروپ یې کنه ستاسو اوس چې کوم یو تصویر ته مو کول غواړي هغه تصویر به ستاسو سره څه شی کیږي مو کیږي. او که چېرته ټوټلي تاسو ګروپ کول غواړئ، نو دا لږ بره کوي د کنټرول بټن وسه پرې سونیسئ، په دې باندې کلیک وکړئ، په دې باندې کلیک وکړئ. بیا راشي دې ګروپ ته، په دې ګروپ کې دا څه شی کوي ګروپ یې کوي. نو ګوره اوس ایټ اے ټایم به دغه درې واړه تصویران څه شی کیږي دا بره سره مو کیږي. بیرته ان ګروپ کول غواړئ بیرته څه شی کوي ان ګروپ کوي. اوس ګورې په دې ځای کې زموږ سره دا آپشن چې دی دا هم زموږ سره شو شو. لکه لیفت الاینټ خیال کوئ لیفت سایډ ته لاړې، سنټر الاین دغه نه علاوه، رایټ الاین دغه نه علاوه، ټاپ دغه نه علاوه، زموږ سره میډل دغه نه علاوه، بټم. یعنی مختلف قسم کې کوم آپشنز دي هغه تاسو ته څه شی کوي یو قسم لا شو کیږي چې تاسو کوم ځګنی ته هغه وړل غواړئ ما هغه ځای ته دا څه شی کیږي وړلی شي. نو دا زموږ سره څه شی شو، دا زموږ سره هغه الاین او ګروپ شو. دغه نه علاوه که تاسو دا روټیټ کول غواړئ، ګوره دې ځګن نه دا په 90 انګل باندې څه شی کیږي ورټیکل هاریزنټل خیال ته کوئ. یعنی چې کوم طرف ته تاسو دا مکول غواړئ یا مور روټیشن د خپل مرضی مطابق چې تاسو څومره روټیشن کوئ دې ځګن نه سایز زموږ سره غټیږي او سایز ور کوټه کیږي. د دې ځګن نه زموږ سره دا څه شی شو سکیل بیرته ور کوټه کیږي او غټیږي. دغه نه علاوه ته وایې چې یاره لاک اسپیکټ لکه ته کوز دا د کوم طرفه نه دا ته روټیټ کول غواړې یا دا کول غواړې کراپ کول غواړې په 3D سټایل باندې روټیشن باندې یا په
3 ڈی بار میډ باندې لکه په روټیشن باندې 3 ڈی روټیشن باندې ما کلیک وکړو اوس ګوره دلته وس شي کیږي خیال وته کوي ور زما سره شي شو په 3 ڈی باندې زما سره دا روټیټ شو نه نه علاوه کو ته چې زی د سی روټیټ کم په دې طریقې هم روټیټ کولای شي په دې طریقې باندې هم ته روټیټ کولای شي خیال وته کوي دا زمونږ سره چې شي شو هغه د روټیشن طریقه شو چې تی په څه طریقه باندې ته روټیټ کول غواړي اتوماتیکلی دې ځای نه کولای شي لکه کو تاسو خیال کړئ ځینې تصویر د سی چې هغه یا د یو طرف یا د بل طرف نو د دې ځګن نه تاسو هغه انداز چې دی نه هغه جوړولی شئ چې یاره تاسو کې کوم قسم روټیشن کول غواړئ هغه کولی شئ ته وایي چې یاره زه یې کراپ کړم نو کراپ چې دی کله کو نو زګوره دې ځګن کې د کوم طرفه چې ته کراپ کول غواړئ د هغه طرفه به دا څه شی کېږي کراپ کېږي بیرته کراپ کول نه غواړئ بیرته به څه شی شي سیټ شي دا اپشنال لري موږ ډیسکس کوو نو ځکه په ډیټیل نور نه ځو نو دې ځګن نه هم ته کراپ کولی شي د خپلې مرضۍ مطابق دا دې طرف ته راوله ستاسو سره څه شی شو کراپ شو بیرته دې طرف ته راوله کراپ بر سره څه شی شي ختم شي دې نه علاوه هایټ ته سیوا کول غواړي ویټ ته سیوا کول غواړي دا بس ستاسو سره څه شي کیږي دې ځګن نه هم کېدای شي نو دا زمونږ سره څه شی شو انسرټ او په انسرټ کې زمونږ سره کلیف مینیو دا نه علاوه ته اوس چې رزه دی له شیپ ور کوم نو شیپ هم تاسو ور کولای شئ لکه مثلا زه هم چې رزه له زوم د 32 باندې یو شیپ جوړول غواړم دا تاسو دلته څه شی کوي ډرا کوي چې کله تاسو ډرا کو د خپل مرزي مطابق د دې ځګن نه اغلا یو شیپ ور کوي یا کو دا غزه کول نه غواړي انسرټ او انسرټ کې شیپ او په شیپ کې په دې ځګن کې تاسو ګورئ دلته لیکلې دي 24 دا 24 څه شی کوي ډرا کوي هغه مرزي تاسو د کوم یو کلر تاسو ډرا کول غواړي یعنی مختلف قسم کې شیپ دی یوازې دغه شیپس نه دي دا شیپ هم زموږ سره څه شی دی موجود دی بیا کو دې لته کلر ور کول غواړي نو کلر هم ته د دې چینج کولای شي یعنی څه قسم کلر تاسو ور کول غواړي هغه کلر هم تاسو ورکولای شئ د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به نور سبق وو یعنی په انسرټ مینیو کې به مونږه په دغه پسې بیا سمارټ او سکرین شاټ دا آلریډي مونږ په ورلډ کې ډسکس کړی دي بالکل د دې او دغه فنکشن څه نا څه یو شانته دی لکه ډېر خو یو شانته نه دی ځکه چې دا اکسل دی او هغه زموږ سره څه شی دی ورلډ دی خو لکه دا کوم فنکشن چې دي نو دا د ورلډ سره بالکل مطابقت لري لکه سیم ټو سیم دي نو د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.